کول پلاس کې د وختونو پلاس کچ کول پلاس کې د وختونو پلاس یا مروان د منزلونو پلاس یا مروان د منزلونو پلاس کچ کول پلاس کې د وختونو پلاس زه خپل حق غواړم خپله مزدوري غواړم ډېر پیسې مې در باندې ګټلې دي پیسې ما په خپلو منډو تونډو پورې مټې ګټلې دي خو تا ته مې هر څه درکړي دي نور ته څه غواړم خانجي بهانې راسره مه کوه ما له خپل حق راکا یعنې بیا ما لم چل راځي څه به زما وکړي څه به وکړي من به مکې تو به غیر قانوني کار تا کړی ما سره پوره پوره ریکارډ او ریپورټ پروت دی جیل کې بده واچو بیا چا پلار دې تا راوباسي ولی دا ستا کور نه دی ولی نه دی هم زمون کور دی خو دا زما بای کور دی زه تا خپل کور ته بوتلل غواړم هغه کور ته چې خالی پروت دی زه نه شم تلی دلته به کاکا جی او چاچی یوازې شي او دا زه نه غواړم داسې نوې خبره نه ده زما د واده نه مخکې مغی یوازې وو هغه یې مخته دی مخکې د هغوی انګور نه وه اوس انګور راغله او تا ته پته ده د انګور نه بغیر کور بالکل خالی وي د دې خو دا مطلب شو چې ما سره ښار ته تګ نه غواړي زه به چاچي نه تپوس کوم که هغې اجازت راکړو نو بیا به در سره ښار ته لاړه شم بچی اوس به هر څه ټیک شي زه به سره خان دي کړم پخپله زه به د هغې نه به معافي غواړم نه ماما هغه وخت اوس د لاس نه ووت وخت تېر شو نه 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 هېڅ نه دي تېره زه به نه هم مو سره خبره کوم بچی ته فکر مه کوه هر څه به ټیک شي ستا واده به مې هر سره کېږي هېڅ ضرورت نشته نه مو حسن خان نه لاړه شي او نه د نیحان مور ته ځکه چې د نیحان واده وشو د ګل محمد دور زرینې سره ګوره اوس زما واده شوی دی ما ته ټلیفون مه کوه ما سره وخت نشته زه نه پوهېږم چې انسان دومره زر څنګه بدل شي او یا اوس ستر سره وخت نشته دا وخت وخت خبرې دي هغه بل وخت او اوس بل وخت دی وخم هغه دی چې تا به راته فونونه کول خو ته بدل شوې تا ما سره واده خلافی وکړه خپله دې واده وکړو او زه دې خبر هم نه کوم واده خلافی خو تاسو کړې وه انکار خو ستاسو د طرف نه راغلی دی مونږ خو نه دی کړی انکار زما پاپا کړی دی ما نه ما له د کور کار او اخلی پخلی خوند راکړي او تا ته پته ده په کومه ورځ چې زه د کور کار نه کوم که نه نو داسې لکه چې ما نه سر وکړي دا خو د یو ښه کور ودانې کار دی که نه مور مې راته ښه ویلي چې واده وکړه کور به دې اباد شي نو واقعي چې زما کور اوس ښه اباد دی او ښه خوشحالي کور یوازې په ښځې باندې نه وي ودان د نارینه هم په کې ډېر لاس وي رښتیا خبره ده چې د هر یو کامیاب سړي په شا باندې د ښځې لاس وي او زه هغه خوش قسمت یم زرینه بچه شکر دی چې بچ شوی او دا هم شکر دی چې ډرایور د سره چې هسپتال ته هم بوتلې او واپس کور ته هم راوستې زه خپله میټینګ کوم ډرایور راته ډېر ټلیفون نه کړی خو موبایل معاف و بعد کې راته بیا فیسواله وویلې زرینې بچې تا ولې ته پخپله پک شوې او که موټر ووالې مورې زه پخپله نه یمه خوک شوې موټر کې ناست وم اور شا طرف یو بل موټر رالو او زه هم موټر سره وجنګی دو نه حالا تو ګور ا موټر والا اډو وتا ونه درې دو تر څنګه خل دي څنګه زمانہ رالا احتیاط پکار دی ډریور لم پکار دی چې احتیاط وکي خدا لو ډریور وو نه ده سره نور کو اتا پته نشته دی خدا وجنی را دی را ته ټیک نخ کارې دی ما څه کارې دو ته چې کسته زمګه موټر والې دی رپورټ می کړې دی پته به ولګي د سزا نه بچ نشي پاتې کېدی زه خیر دی شکر دی چې ما بچی بچ شو خو بچی آئنده چې شاپنګ لا ځې که نه نو د نیحال ځان سره بیایا
ماما زمان کاکا سار مجرے ترا غلے وی غرمم را غلے وی چپ چاپ یواز ناست وی اسم دلگیرے دلگیرے خفا خفا خکارے چل سدے خبر سدا ما تو خوا یا کرا خان غمون ہڈیر دی یو غموریم کہ دا کل بے کار ختم شو ہاو کاکا ستا پا خبر ورسیدم طول کال با غوین پا خور ولاری کار کئی او کنا کئی فراک خو بکئی او دا ہر خبر یو حل وی او دا دے خبر یو حل شتا آغا سو زخو نپیگم چی سوکم گورا کاکا زان پوی کا دا دوارا غوین منڈے تا بوزا او خر سکا غم با دی غشی خان دا سوے چرم دا سی نیری کری چی خپل ساروی خرد کنی خر سے نبیا ٹول کال دا دے دا خرچ فراک تا زان تیار کا گردستا دا فیدے خبر کم دا سکارو کا دا غوین منڈے تا بوزا او خر سکا بل کال لاش دا کلبی ضرورت شی نبیا دوا زوران غوین پہ والیا پیسے بدا سرے ولی جستا غوین ما قتلی دی اگر دا کمزوری دی بس خبر خودی بتا نه ده خان ده خرص ورک نه به اخلاص ما ده بل پاسال پوری که بیا ضرورت پیخ شو نو ټیکټر به یو دو گینټو درا غوار ګوره کاکا اوس زما به خبره پوه شو ده دا سو کا دا غوین خرص کا بل کله شي به ذکر کلی او ده کل به ضرورت وی دو ځوان غوین به واخلې بیا پاغه بکارو کی بیا اغم خرص کا روان کله بیا دو ځوان غوین والا چکم دا غوین دی دبل گٹ کی تاوان بن کئی پ گٹ بے خرص کی نو دا غرنگ بستان فائدہ وی او کار بده موشی خان دل وی غم نه اخلاص کرم زما کور ودانی سره مشوره کوم بیا او پیا مال کوم کاکا چه خوش کا کنا کچ کول پلاس کی دا وختونو پلا کول پلاس کی دا وختونو خبر شما چستا وای زرینی اکسیڈنٹ کړی دا سی وکی نه خوري زر خبرې در ته وای چې دا د افسوس ټلیفون دی وکړ د خوشاله سما په جن کې خوشاله چلته خوشاله کنه سبا تا اوس تا قربان را کلی کړی زرینه بالکل ټیک ټاک ورته وای چې لګی احتیاط کړی نو سبا ته کې ډیر زیات دی چې ټاکسیډنټ مو شو نو په لاس دی مات شي بیا با ما تا بودا زری نسکتی کورا میلی انسان سر جسم کی گی کنا یا غی او سر قسمت کئی او یا غزر دخبر الاس مشی گورا اپن جوندم خپا خوشحالی او خپا آرام تیر کن او نام خپل خوشحالی او خپل جوند پریدا اپنی دارا بسنگ پری خودشو چی زدی بی قرار کرنی Thank you.
خزانة ملوشوا بس من دنا لارو زمون كاروشا سلمان نهلا بجھے سلمان نهلا بجھے سلمان کچکول پلاس کے دوختونو پلا کول پلاس کے دوختونو پلا یاره ډیسپې سیب زمونږ په کلي کې د خشاکو ډېر کمی دی مخکې به خانانو وتراشل څه به یې خرڅ کړ او په څه باندې به هم اور بلولو اوس به نه زمونږ کار کېږي او نه به د اغېدو ټول خشاک خرڅ کړي آبادي ورځ په ورځ زیاتېږي او د خشاکو هم واقعي ډېر کمی دی اصل کې مخکې به ټول خاندان په یو ځای اوسېدو یو به یې نغری و یو به یې کټری وه یو ځای به یې خوراک کولو نن سبا چې څنګه زوی ته وعدو کې نو هغه بیل کور غواړي او که په هغه کور کې بوسیږي ځان ته کټوی بیل کی ظاهره خبره ده چې بیا د خشاکو کمی راځي ډیسپې صاحب یو خبره کوم زمونږ د کلي ده ګیس نه شي راتلی د ښار او زمونږ د کلي مس کې نور کلي مباد دي هلته هم ګیس نشته ولې چې د ګیس پیداوار ډېر کم دی او لګښت ډېر زیات دی ډیسپي صاحب چا ویل چې زناور د سوټو نه هم ګیس جوړېږي او بیا زمونږ په کلي کې خو زناور ډېر زیات دي دی نه بیا کویه جوړ نه شي ولې نه که تاسو لږ همت وکړو نو دې کلي ته هم ګیس راتلی شي او په دې لږ خرچ راځي که تاسو خرچ ته غاړه کېښوه نو انشاءالله چې حکومت به سره لاس وکړي یار حسن خان صاحب تاسو صرف دومره معلوم کوي چې په دې باندې څومره خرچه راځي د ګیس پلانټ په وړوکي پیمانه باندې لګېدی شي په هغې باندې صرف د یو کور کار کېدی شي او که تاسو دا غواړئ چې یاره پوره مالت کار دی وشي پوره مالت کې ګیس خور شي نو بیا په هغې باندې خرچ کېږي نو که تاسو خرچې ته غاړه کېدی نو زه به خبر وکړم پته به ولګم چې په دې صبره خرچه راځي بیا به ورته انشاءالله زه وینا وکړم Thank you.
عباس خان او دی کتو لوخ لو انجام لہیر سو داو دا انجام سشو شتاو دا سشو شتاو دا لیو سر لولو قدر بی گناہ کتو شو شتاو دا سا سچری جی مکنو دور لارنا کور نیم تبا با باکشو اخو طول مال خل خبرو بینکونو پیشی دی طول کور تر غلو دا سر پیشی تکرشتا دا سنسو بجی تو بسخ دو جون جون سنگتی دی دا کور کنستان دی دا کلی کلی دا کلی کلی دا سیلاب پا وجہ وران کرن دی تو چر تزی چر تبوزی دی خریس کی بسنگا گویا گویا عمدہ دے اس لکھن چیدہ سیلاب زبن اٹھ رکھنے ہے ٹول اڑی دی اپا قدامو نکی خندی کری دی او د سیلاب زبل په نامه ته دنیا کورونو روپیا والی دي او هضم کړی دي شاباس خانه که مجرم ډیر مخیار شي کنه خو د قانون د پنجې نه نشي بچ کیدلی نن موږ په تا پسې راغلي یو غم د ورن په لاس سر یې ورکې ولی دا ورن شاباس خانه دا والا د دې نه پس به اوس ټول عمر په جیل کې پروت یې او څه شوې ستا هغه ډالرې او هغه سره ودې لیده د غلط کار انجام ځئ چې ځو Thank you.
وایا او سونه ته خو هم مجبوری کولې شي او نه دې بری لوی خار کې شو شي خدا چې تاسو رجیل نه رااله زما هم ستاسو انتظار دا کور د څلورو کالونه بند پروت و د دې درمانې بلا کری در اوړېدلې ده بس کری راکوه او کور راته خالي کوه ما سره خو د ډوټۍ دپاره د پیسو درک نه لګي تا ته کری کوم ځای نه درکوم ها چې کری در سره نشته نو دې کور کې چې څومره سامان دی دا زما او ته اوځه دلته چی وختو نا کلی شمکور پسترگو سوک چی وختو نا کلی شمکور پسترگو سوک چی وختو نا کلی شمکور پسترگو سوک چی وختو نا کلی شمکور پسترگو زی همیشه دا تند کونو پلا زی همیشه دا تند کونو پلا یا مروان دا منزلونو پلا یا مروان دا منزلونو پلا کول پلاس کی د وختونو پلا کول پلاس کی د وختونو پلا Thank you.
کاکا ته سوکې او دې خار ته سل راغلی او چرته بځې؟ بچی دا خپل خارم زمه مور شو دې خار ته راغلم ډېر ډېره مهربان تاجبا مرک سوک ډېر مهربان کاکا که ته چېرته ځې چې ودېره سوم دې نه بچی نه دا تا چې څومره وګدان ډېره ده ته وږې هم ښکارې او طبیعت دې هم ټیک نه ښکارې زه ټیک ټاک یم تور وچې نن کاکا دا پیسې واخله چېر وړی به پوکې یا الله په دې دنیا کې داسې خلک هم شته دا دنیا دې دی دی وجه آباد ده دا بس خانه خانه خوبه چې فقیر غریب پیسې وغوښتې تا به ورته سل خبرې وکړې بل خار ته راغې دلته تا هېڅوک نه پېژني دا هوشا بس خان دی چې کورونو کې به لوبې کولې په کروڑونو کې اوس پیسې پیسې ته محتاج دي خیراتونو ته ناست دي واسه واسه زه دې
دی قتل گل منو د شاباس خان صاحب د لکھنو کروڑونو مالک اس خیر کا ناست نه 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 د سلمان ماری اسی پر شرمندہ شی عزت دے نفس پر مجبور شی دے ہم خپل حال کے پیٹ دے د باز گناہوں سزا اللہ تعالی انسان تا دے دنیا کے ورکی کچکول پلاس کی د وختونو پلا کچکول پلاس کی د وختونو پلا یا مروان د منزلونو پلا یا مروان د منزلونو